زه درته په ایمان وایم او بیا درته په ایمان وایم. یو سړی ما چېرته تقریر کې خو ښځو پس زما عادت دی ټېلیفون به وکړو چې ما به اوچت کړو. ما ته به ویل ستا ښځه ستا لور ستا مور. یو ورځ یې راته وایي ستا هغه اومه پیړی داسې داسې کوم لا اله الا الله محمد رسول الله. چې ما به ورته جواب کې ویل جزاک الله نورې موکه نورې موکه. ما پرون خطې خو نه یوه میاشت دا کنځلې ما ته فی الحال دې جومات کې گواهان موجود دي گواهان چې د دکان په خوله کې یو سړی ما ته د کتری بچی ووایي د کتری بچی کتری د سپي بچی ته وایي. بیا بار په دې سړک ما ته ستا ښځه او ستا لور خلکو یاده کړه. ما پرون خطه نه یوه میاشت دا کنځلې ما ته کولې. یعنی ما دا هم کولی شو چې ټېلیفون باندې دواله ته مې ویلي وای چې دا نمبر نوټ کړي دا سړی څوک دی او ستاسو دوا په کار ده په پولیس مې نیولې وی څورلس کاله مې قید کړی وی. عزیزانو په دې کې شپږ اووه میاشتې تېرې شوې کنځلې یوه میاشت وې خو بیا بند شو. شپږ اووه میاشتې پس یو ځوان سړی دی هغه راغی او دومره دومره ګیره وه لاس یې راکو او سترګو کې اوښې وې. ما ته وایي مولانا صاحب معافي غواړم سره ته خو به وی نه مالنا ویل زه هغه دورانی یمه چې ما به تا ته په ټېلیفون کنځلې کولې. مالخا زما ښځه او لور اومه پیړۍ به دی چې یادول هغه ته وي ویل او زه مال تا ولې ولې دې کولې. ویل ښځه مې ډمه وه تا ښځو پسې بد ویلي وو بس اکیسټ بچ هغې واورېدو زه د ښځو متعلق ویمه که نه چې درې منیزې بورۍ نو سکم دله چې ګورې درې منیزه بورۍ رستو کېنولي که نه. ما درته ویل ګیرو والا پخوا ګیر خریلي په نالت اوس ګیرو والا په نالت تي دومره ګیره وې سپین پټکې وې په سري بوجۍ به ورپسې ناست هغې ته داسې لاس هم تاو کړی په دې سرکونو یې ګورې که زه دروغ وایم. زمونږ اسلام په ګیرو کې نه دی نه په پټکو کې دی. زمونږ اسلام نن دا شو مختانه پختانه دا نېشنل ویلي د پختانو حق غواړي. پختانې خو دې ټولې ډمې کړې په دغه کې ګرځې نو نوړې پختانه ته حق غواړي. زبان پہ دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا. جب اسلام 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 اور پسرونوں کے تو کفر بازار لگے دلی. چھپائے جا رہے ہیں آج کل بت آستینوں میں وہ داغ رسول اللہ دا زمانے منافقان دی چې پترخ کې به بوتان نیولي وو ولاړ به پیغمبر بځې په منځو. کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں میں. تا دا پیغمبر پا منصب باندی کفر کے نولے نن دا لوٹ باندی دا جنا سے بت چاپ دے تا دا جنا سے پا دے مخ باندی اسی سا کرخا ہوا پا پن اسی کرخا. دا لوٹ نہ بینک علی نی دکاندار علی نی بل سو کری ولی وی دا قید اعظم مخ دے خراب کردی. تاسو دا خدای مخ خراب کردی او دا محمد رسول اللہ مخ خراب او دا بی بی زینب او دا بی بی عائشه او دا بی بی فاطمه حیام خراب کردی دا لعنت شا در باندی اغا در باندی اس نے کی گی او دا جنا سے پا بودچا کر خوالی دنا پا بینک امنا سٹیٹ بینک امنا لی کسی کر خطا پی ہوا. نو عزیزانو مونگا نن اغا دا پیغمبر دا زمانی منافقانیو چه پخلا لا اله پزڑا کے ٹگ دا پاس برا پخلا خندا پزڑا با ایمان مسلمان اول پخلا در تو خاندی او پزڑا کے دا ٹاپ منافق و حرامی وی پخلا خندا پزڑا با ایمان خلا با مسکائی کی او زڑا کے بیادر تدائی چکڑا با دی مرتا. نو عزیزانو مون با علا مسلمانان کی گو چه مون کے تقوی راش او دا ہری گناہ دا تصور نمزان بچو سات. نو اگا سڑے چراغ ہے و ماتا بیچے کنزلی کولی گرے پریخے ون و ماتا ہوئی جدا دا خز دلا سات ما دا کار کولی اس ما فیل راغ لے زما پخپو پرے ون ویلے تبلیغی جماعت والا زمون جماعت تراغلی و اگی سا خبر اوکڑے بٹو لشپا میں پجڑا تیرا کڑے دا و اگی سرمی بیا سی روزاو لگولا بیا سلوی اخترازو تلارم
اوس رانه دا شی جوړ شو هغه ښځې له مې طلاق ورکړو چې تا زما اسلام تباه کړی و او زما دین دې تباه کړی و ښځې له مې طلاق ورکړو مالی بچی دی ویل شکر دی بچی تی نه څه دې کړه مال ویل لاړه ورکه شوه خدای خبر کوم نو زما دیدانو تقوا ښه خصلت سموده پس په بل سړي اثر وکړي خو بیا داسې وکړي چې د هغې مثال نه وي نو ځانونه خاورې کوي کنی آسمانی آفتونه در باندې را روان آسمانی آفتونه د شپې به پاس په کوټه پروت یې او د چا په کور کې به مړې شوی ډزې به کېږي دې دله قوم کې چې واده یې ډزې کوي چا ډزې چا سره ټوپک تماچه نه وي پټاخې خلاصوي دا دکانداران د پټاخې الکان ته الي او ټاک ټو ټاک ټو ټوله شپه به ته خوب ونه کړي چې چا کروا دی ویم یا الله دې خلکو ته د خوشحالۍ مخ مخ آیا دین خو مونږ د شپې خوب نه شو کولی تا خو هر وخت په غم کې ښه دي هر وخت یې نو پروت به یې په کټ کې او وایي ګولۍ به راشي او په دا تندي به ولګي او د سټ نه به دې وځي چې کور دې راخبرېږي ته به بیا مړې او وایي ګولو ډېر خلک مړ دي که نه خدای داسې هم کولی شي چې ډز به په یو مالت کې وشي او ګولۍ به ستا کور ته راشي او ته به پې ولګي ته په څه غاویرې اوس بیا در باندې آفت را روان غوښه به دې چېرته غټه خوړه سل روپۍ کیلو غوښه شوه خدای دې په زر روپۍ کیلو وای امین نه ټول وایي خدای بې خو بسه غوښه هم خوښه ده جوړې خدای دې غوښه په زر روپۍ کیلو چې تیکه څوک نشي خوړی د اوړو بوری په 200 روپۍ توړه وه او 270 روپۍ توړه شوه 270 روپۍ توړه د اوړو اوس به بیا هماغه چلي چې په لینونو کې به ولاړ یې 270 روپۍ به هم ورکې او توړې ته به انتظار هم بیا در باندې د وړو قهر را روان دی د مشهور دال به پخوا خلکو د غریبۍ د وجې خوړه پیتي به یې کوله زما یاد شي زه به پلار سره تلم په دریانې سیر غوښه وه هغه غوښې سره بیا دومره وازده ورکوله چې غوړي مړي خو چا پېژندم نه دلته پاکوان دی او بناسپتی دی او پتن پتی دی او دتن پتی دی او دا بار دکان وګورو سیا به ټیمان دي چې دا خلک مونږ پخپله لارې اوس دا پته درته لګېدلې ده چې یو ټینکر والا ما ته وویل د هغه سورلس ټینکرې دي چې کوم د کراچۍ نه غوړي راوړي دا هغه ټینکرې دي چې پټرول او ډیزل پکې راځي او په دې ټینکرو کې دا بناسپتي غوړي هم راوړي دا نن چې د خدای په قهر اخته یې کلم کونه خوږېږي کلم سر خوږېږي کلم سپېږمی خوږېږي دا ستاسو خوراک پټرول او ډیزل دي هغه ټینکرو کې رو د دې سروې چا کړې ده اوسه پورې خبر هم نه دي که په سوکۍ باندې لاړی راشي یا دغه راشي بس پولیس ولاړي څه شی دی پکې اسم نشته جی اسم نشته ها ها ځه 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 ما دا پتلون کې جیب کې لاس ومنډې بس ته پوه شوې دې دغه لا تکړه دي چې د چایو ګنډه ونیسي کسٹم والا هم دې پسې ګرځي پولیس والا هم دې پسې ګرځي د چایو ګنډه وګوره قانوني لاس کې واغستو د چایو ګنډه یې په سایکل تړلې ده خدای دې کور لوټي لوټي کا پروردگار دې په پ پ پ پ په چڼو کې مکا او په سل روپۍ کرایي راوړه دا تور چې تاسو کې نه کوم ملکی چې د ظلم دا حالی چې غریب سړی به د تورو چایو توړم په سایکل چاته دکاندار ته نشي وړی ولې په دې کسٹم نه دی ورکړی آ د کسٹم پیسې بیا چرته استعمالیږي آ د شاهانو په بنگلو کې د شاهانو په سرکونو باندې د شاهانو په لینکوزرو باندې د شاهانو په پیجارو باندې هغه د کسٹم پیسې چې ما نه والی هغه بیا د شاهانو په بنگلو استعمال اوس بیا ګرمي رااله دې پکې ته هم ته نشي کېناستې پکې چلے 2000 روپۍ بل 2500 روپۍ بل درپسې راشي بیا چې زمونږ د جمعات بل کم راشي نو ټول جمعات اتختي دې ته مسجد هلاک بیا وایي ښه دا مسجد هلاک دی د دې مور او پلار نشته د دې هیڅوک نشته بیا ورپسې چندې کوه خیرونه غواړه او دغه کوه خان ته چې ووایه چې دا بجلی د جومات بل راغلی دی کټ کوي چې کټ کوي دا بجلی کټ کوي د جومات خان بیا دا وایي بجلی به نه کټ کېږي انشاءالله ستا سر به کټ کی عزیزانو د خدای د عظیم قهر په لپیټ کې ای د عظیم قهر نن ورشه د بالا مړی چوک نه د ډبګرۍ چوکه پورې دا سرک وګو د دې لکونه روپۍ فنډونه اغستې شوي لکونه روپۍ فنډونه
دی جماعت نه چې بارو دي دا کوڅه وګوره خدای ته پته ده چې زه څومره په تکلیف د موټر نه راځم او څومره په تکلیف بیا ځم. ډېر مې زړه ته وویلې چې یاره مه کوه بد دي نشم کولی خو ضمیر مې نه غواړي. نو عزیزانو تقوا نشته، تقوا نشته. نن پاکستان د غوښې ډېری دی او موږ سپی خو کوم سپی چې د غوښې په تیکه کې خوله ور ومنډي هتې بیا څوک وستی نشي. موږ سپی سپی په تاسو وایه ته خو ملای ته به خسړې ما د لا خدای په بې خوباسي ځم. بیا دې ټول کائنات کې چې هغه قانون کم موجود نه مني او تې غافل شي واحد مخلوق په کائنات کې انسان دی چې هغه ته الله ډیل ورکړی خو قانون یې ورته رالېږلی دی په قانون کې ورته فیصله کړې ده. تاسو ټولو سره فیصله شوې ده فیصله چې کوم خلق فلما نسو ما ذکرو به فتحنا علیهم ابواب کل شی څوک چې ما هیر کی زما قانون پریږي نو فتحنا علیهم ابواب کل شی دا قسم نعمت دروازې پہ اور پرانیزم بنگلی دیو محلون دیو چمنون دیو چرگان دیو ڈنرون دیو ڈن اٹل دیو گرین اٹل دیو شادی حالون دیو. ہاں اس بزرگانم شادی حال تلاڑ بزرگان نمر گری میں یقین خود شادی حال تبوت لے فلما نسو ما زک پہ گیرو غاوی رکے گئی ماں گیرہ دے چیلی ٹٹ پاس کے دو غاوی رکھے گئی دا سی مونگا خلق والا دھوکہ اور کہ ایمان درتا ہے خلق پہ دھوکہ کہو چہ گیل والا پہ جنج کے دا بارڈر او دا پولیس او دا فوج پہ بینڈ کے روانی دا ددی گیری نہ دا سپیلا کہے قدا کرا بدے جنجنوں کی گیر والا روانی کرا سادہ ہم بدے دیکن کو سو کو یرانا قدا مالت گیری دن دے تا خرب بچیا گیری والا روان واقف میں ہو چی بیارا را پیخ شو کنا سنگا چل دے والی مل ظالم بینڈ کا گے دو زمام زڑ کے دو چی ورتمان گٹ شما خوفی میں خو گے دے تو خورتا گٹ نشوی ما تیل تالی دلے ما خطان زان زان پٹھولو مال مالی دلے وی سو کو جی بس کلی والی دا مڑے جوندے دے نستا سو مڑی دی خدای بنیادو بس ستا سو دا جوندی دی خدای کور روان پا ما خوی چا مرا پوٹو نکو پا زندگائی کے دا چا وادتا نیم تلے چارا بانی پتانا کے فیارو نکو دا چا دعوتنو تا نیم تلے چارا بانی پتانا کے فیارو نکو دائی ورد تبا چای ستا دعوت بچائی تبا چای ستا دا وادا اوری جی بچائی و تا سو اوری جولا نشیٹنگی دے دا بارامی دم رونا یای ادا بارہ میں اور ایر ظالم ڈول کے بے پدی موتی مالت کے غگور او کلا کلا او تا سوری جوڑے نے شوٹنگ دے دے بارہ میں ڈم رونا یہی ادا بارہ میں اور ایر ظالم ڈول کے بے پدی موتی مالت کے غگور او کلا کلا بے پکیا غم مست ہون دے تار شورو منگا واڑو ہوا گا وقت نو یو مشکی ہوا گا تا زامن ویل کا بیا ڈول کی تا گٹ شوین ویل مڑ بدی کو سچے دے بارہ میں ڈول کی آواز وار بس پکڑی دوش کل خواہ بچے بیا نہ گڑے بمبے تناس پہ مشک ڈکئی بارہ میں شوروش سے شوروش دے وہ نہ گڑے گم سے زامن ہو مانے کڑے ماں بیا چی ہو سات تیر شو نہ گڑے گم سے زامن ہو مانے کڑے ماں وہ چا مس تارے پکے شورو کو کنا نہ مشک پزم کرو وشتو مڑا نہ چا پلار کو بدی ٹٹنگ او پگڑے دو شے دے من دے بارہ میں ڈم اولاد یو ہاں ڈولکی تے نہیں شوٹنگ دے او نہ شادی حال روٹو تے تنگے دے تپوش پرن یہ دخلے اس پیرا راتے او کارڈ راوڑ ایسے دیا لے جاڑی وقتی طور خوشحالے باندھے میں خوشحالے گا وقتی طور خوشحالے باندھے میں خوشحالی دا دے انجام بدا سی چی بیا با عمر لنا تیری ما در توی چی اللہ اکتے جوڑ کم تا سو گو رہی دا زمون کلے دے بالا مانے شریف پا کیا گا حسی گی چی دا تو گلڈانگان دی گلڈانگان تردہ گا دے پورے بسرک کے ٹاکے ہو لگو لے امخ کی تا سوار شیلتا سندو نوالار دی پینزو پنزو سکالا
دا ټول کله چې چاته غټ شوی دی او دا سپری ورته بربندې نیولې دي هغه سپری مار ته څه وایې کنه پنځه پنځوس کاله دا داسې بېغیرته قوم دی او د باراني ډم خبره خو رښتیا ده کنه همغه سړی دی چې پرون یې هر څه کور ته وړي دي نن بیا راوتی دی مونږ بیا د باراني ډوړکې شورو شو مونږ ورته ګډي نو خدای به چرې دې قوم ته ښه ورځ نه ښایي چرې نه ایمان دا پکار دی چې د خدای دې خبرې ته وګورئ چې فتحنا علیهم ابواب کل شی دا هر قسم نعمتونه چې خدای ما له راکړه چې دې کې راز څه دی دې کې څه راز دی نو الله وایي دا زما امتحان دی زه ګورم چې اوږې یې او موړ مې کړې او هر قسم نعمت مې دله درکړو چې در مې کړو نو په دې نعمت دې شکر نه ویستو او نه ماته په سجده پرېوتې نو آخر کې زه در سره څه چل وکم اخذناهم بغتتن ناګهان یې راونیسم او داسې مرض ورته ولګوم چې علاج یې نه وي داسې مرض ورته ولګوم الله دې امان راکړي زمونږ یو خپلو په دې مرۍ کې یو وړه غوندې دانه وه دلته علاج ملاج وکړو ټیک شو او بیا خرابه شوه لندن ته یې بوتلو لندن کې چې ټیسټونه وکړو ویل دا کینسر دی لندن هم پرې ستړی شو او وړه دانه جوړه نه شوه د لندن نه امریکې له بوتلو چې امریکې له بوتلو امریکا هم پرې ستړی شوه او د امریکې نه یې مړ راوړو یو نیم کروڑ روپۍ پرې لګېدلې دا څه خیال دی چې دا پیسې به تا خلاص کړي پروګرام نن د ټول کافر ملکونو دا دی چې د قرآن نه د جهاد آیاتونه وباسئ دا د اسلام او د جهاد لفظ چې دی دا د قرآن نه لرې کوي چې دا مسلمانان خصیان شي د نورو ملکونو په شان نن خو واحد یو چرت دی چې په مسلمان کې دی او خاص کر په عربو کې دی یا الله رب داسې کې لکه د پیغمبر په زمانه کې چې وو یا الله داسې کې لکه د ابوبکر او د عمر په زمانه کې چې وو یا الله داسې کې لکه حضرت علي چې وو د غیږې بچی پرې قربان کړو د یزید ته سر ښکته نه کړو بی بی فاطمې ته ګوره مړه کېږي زنکدنې دی او وصیت کوي کور کې چې زما جنازه د ورځې اوچته نه کوي زما جنازه د شپې اوچته کوي چې د کفن ټوټه مې هم پردې سړی ونه ګوري نن تماشا کوي په تندر دی ولګي دا ملک او خدای پاک دی زر چرته هندو تا واله کی یا دی پیرنګی تا واله کی بیا چې بسته په غلي پورې ته بحران کین دا ظاهری دی اسلام نوم خو چې تلری اسلام شرمېږي لګیا دی هرې ښځې او جینۍ ته ګوره پتلون سټایل پرتوګي جوړ وای په ایمان لیدلې نه چې چا لیدلې لاس اوچت کړ تا هم لیدلې ځکه دې رنګ زیړ دی هرې جینۍ او ښځې ته چې ګورې پتلون سټایل پرتوګي جوړ اور نن سبا به وګورئ چې جینکو به هم پتلونه چولئ او رستو نه به دغه دغه درته کېږي تا ملک دی دې ته د اسلام ملک وی ته دا د مسلمانانو ملک دی انقریب وګورئ ښځې پتلونونه چولو والا دي نو عزیزانو عرض مې داو چې په دې کائنات کې په عرشي باندې سوچ کوا او فکر کوا کینی تباه بشي فوراً سرنگون شا خدای ته کینی تباه بشي فوراً عمر له بجاړي په دې وقتی طور سیزونو غاویره کېږم په وقتی طور دولت غاویره نشي په وقتی طور اقتدار غاویره نشي تاسو وګورئ په دې پنځه پنځوس کاله کې پرون ورته سورني غږېده چې یا الله خیر وزیر صاحب تیریږي اوس یې څوک پېژنیم نه دام وزیر دام بل تیریږي دام ایمینې صاحب تیریږي ایمینې څه ته وایي میمې ته وایي میمې ته میمې پېژنې د ښځو دا چې کومه میمه وي غټه او پای پکې نه یا د غسولو ده که نه ده چې بچی شوی یو پای پکې نه وي دا میمې د غسولو ده که نه نو دا ایمینېګان اوس د دیدي چې مخامخ در شي او سلام پرې وانه زاروک شه نه دې منلی کېږي د اسلام خبره د دین خبره د قوم د خدمت خبره نبی منه لیکی کی فوراً استعفا ورکا.